بیا مخه راغلاست درنو لیدونکو، خپل سندره مو ولیدله او د خبرونې ورسته برخه دا وړاندې مهم یادونه کړې وه چې نن را سره په خبرونه کې سمیع الله صدیقي صاحب میلمه دی. د سره به د ده په ژوند په شعر او شاعرۍ باندې باسو خبرې کوو. تاسو هم کولای شئ خپرونه کې اړیکه ونیسئ، صدیقي صاحب نه کومه پوښتنه یا هم غوښتنه لري هغه به درته ځواب اتمن درکړي. صدیقي صاحب ستړی مه شئ، سهار دې پخیر. مننه، تاسو هم ستړی مه شئ او په خپل وار سره د انعکاس ټي وي ټولو لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. سلام ته دی، وعلیکم. نو لومړی به لږ کې تانه واورو چې سمیع الله صدیقي صاحب څوک دی، د کومې سیمې پورې تړاو لري، څومره زده کړې کړې دي، بیا به نور قصو باندې کوو. مننه. نوم مې سمیع الله دی، تخلص صدیقي کوم، خپله د چپرهار ولسوالۍ یمه او فعلا د ننګرهار ښار شپږمه ناحیه کې اوسېږم. او زده کړې دي؟ او زده کړې مې د خوشبختانه د الفلا پوهنتون د ژورنالیزم پوهنځي څخه فارغ شوی یم او په همدې بخش کې زده کړې مې کړې دي. ډېر ښه. نو رازمن صاحب هم خپرونه کې ما سره نه یو ځای شوی دی او دا هم همدې ته په تمه دی چې زه ورته ښه راغلاست یم. رازمن صاحب ستړی مه شي، ستا دې هم سهار په خیر. مننه. ما ویل که زه دې هېر کړم بس. نه، په یاد مې وي، خو دا لږ ستا سزا وه چې تا ولې نه وي راغلی. بالکل. زه هم په خپل وار سره تاسو ته او درنو لیدونکو ته سلامونه وایم، چون چې نن پر ما باندې څنګه وخته شو کنه د لارې بندېدو له امله، نو په لومړۍ برخه کې زه نوم، نو په اخیره برخه کې ځان دې راورسو ګډون کوم. صدیقي صاحب ته زه هم خره غلا سوم، ستړي مو شي بخیر. مننه، خوشاله اوس. صدیقي صاحب، دا سره ته وای چې شعر او شاعري سره د څنګه شوق او علاقه پیدا شو؟ دلته دوه خبرې ولاړېږي. یو دا چې شاعری ځنې وخت د نسل په نسل پاتې کیږي. کوایم چې زمونږه روخ دی خادوي رسکولا بابا ټول لیدونکي پیژني، زه دا غوې د نسل څخه یم. نو یو دا غ پسې بیا زمونږه په حساب د نکمې ورور واغه واغې نه به مونږ ته راپاتې. یو دا یو دغه روان حالات، یعنی په ما سلاوي میراثي در پاتې میراثي شعر شاعري دا میراثي را پاتې. تاسو سره خبرې کوو په بخنه سره خو سایل سي بړي کې بم راوخلو، بیا به تاسو مونږ ته جواب راکوي. سایل سي ستړي مې شي خبرونه ته. السلام علیکم. سایل سي زما غاوري او مر تاسو غاوري. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډیر ښه راغلی خبرونه ته. مهربانینو صدیقي صاحب نه کومه پوښتنه غوښتنه څه لري کنه؟ زمونږه خدغه پښتنو مې څنګه ستاسو پښتنه ما سه یو انخسته یو ځل کې بیا وای مله د سمیع الله چې د چې خدمت ما پښتنه دا د بشیر په برخه کې د ځوانانو د لپاره کوم فعالیتونه کړی دي چې زده کړې ته وه چیږي؟ ښه، دا پښتنه لپاره دغه پښتنه د دنه د خصوصا د ټولو شاعرانو نه دغه بعضې فضول شاعرونه چې نن تیر شي دغه ما مخکې یو ځل تاسو سره اړیکه نیولې وه. دغه بعضې شعرونه دي چې هېڅ هغه پکې نه لکه پتاسه او سمبوس. دغه شعرونه نه باید فضول شعرونه نه باید ډډه وشي. داسې یو شعر چې هغه چې په بوس پروت دی خلک ترې یو پند اخلي، موږ بیا هغې نه خلک ترې یو او ډیره مننه سایل صاحب، تاسو نه نیک نظر او پښتنه به هم درته صدیقي صاحب ځوابې. نو مهرباني صدیقي صاحب، ته په دې غږېدې چې څنګه شعر او شاعري ته یو خو هغه تا وویلې چې په همه اصطلاح شوخي مه کوه، میراثي در پاتې ده، بل کوم لامل مو؟ بل لامل خو همدغه عمده لامل دی چې روان حالات او دغه ناورینونه سړی اړ باسي چې د شیر په نوم باندې یو څو کرخې تورې کی او شیر ولیکي او دغه پیغام د دې جنگ د بسوالی یا هم د ملي پیغام د ورورولۍ پیغام دا د شیر په رنگ کې د د په لیکلو باندې ټولنې ته وړاندې کی او دغه یې کې دا لامل دی. وکړه لامل خو دی ویل چې دغه دوه لامل او پایل څومره وخت کې چې پایل تر څو وایم چې دا نه لس کال کېږي چې دغه دغه تراوتی او په شعر او شاعری په برخه کې کار کوو. اگر دا چې ځان ته شاعرانو نشو ویل ځکه چې شعر ډیر یو سخت
ته برخه ده نو یو څو کرخه توره و په دومره وخت کې یعنی تاویل چې لاسو کالونه را پدی خو شاعری کوي څومره شعرونه بدلې کلي یاره که شعرونه ورته وایم نو کتابچه خو ډیر ډکې دي او دو درې سو نه زیاتې غزل راځي هم دي کې نظمونه هم دي او دي کې د نثر برخه کې مو هم ورسره کار کړی دی نو کارونه مو د شعر په برخه کې هم دا دي چې یاره ځوانان نور د غلس کالو کې چې موږ سز د کړی دي دا نور ځوانانو ته وخایو او هم دغه ته د سایل سه پښتنه مو چې تاسو خپل مثلا دا چې ځوانان زده کړی ته وهڅیږي تر اوسه مو شعر شاعري کړی کنه بل مهمه مسله ده چې موږ هم غوښتل پښتنو کې ځینې شاعران داسې چې هغه ایوازې د بازار لپاره شاعري کې مثلا ورور هم یادونه وکړي داسې چې نه ټولنې د اصلاح لپاره کوم څه نه پکې او پیغام شعر شاعري کې کې به ډیر راته وغږیږي چې شعر شاعري د ټولنې په اصلاح کې په ناوړه دودونو کې جګړې پای ته رسولو کې یا په نورو برخو کې څومره مهم او څومره اړین ګڼي او شاعران په دغه برخه کې څومره مسولیت لري مننه کړتو ایم چې دا ټولنې شاعر د ټولنې سترګې ګڼل کیږي دا پام دی معنا باندې شاعر کولای شي چې یو مثبت پیغام په دسي هنري الفاظو باندې تر نور ورسوي چې هغه په واقعیت کې داغي او ریدلو ته خپل ذهن آرام کې ورته وګونی سي چې دا سوای نو ام دغه دا پیغامونه مثبت پیغامونه دي چې دا کولای شي د ټولن په اصلاح کې کار وکړي او ټولنه دې ته وه سوي چې نور د دغه بدبختۍ څخه خلاص شي او د یو سالم پرمختګ په فکر کې شي دا واغه شاعران چې مثلا د دې برعکس شعر او شاعری کوي هغه چې کوي نو هغه تر خوده هدایت وکړي او په کار نه د چیر مارکیټ د پاره کار وشي نه به اوریدونکي به شاید وی لري یو جمعه دوه میش به ولري بیا به ورسته آینده کې دی بس خپل به دازان پوری خان دی خپل به ځان پوری حیران وي چې را ما دا څه کړی دی نو هغه مسولیت چې د ته ورتر غاړي دی دا ځکه مسولیتونه د شاید عام خلکو په نسبت د شاعر زیات دی چې دا عام خلکو سره یو وجبي یو وجبي په یو وجب باندې خبرې کوي مګر شاعر چې دی هغه دوه ژبې لري هغه یو د کلم ژبه ده چې دی د خپل کلم د ژبې نه خبرې کوي یو دا ژبه ده یو خو خپل ژبه ورسره ده نو دا دوه ژبې لري د دې مسولیت د عام خلکو په نسبت هم ده د خلکو د عوامو سترګې ورته وړي تر څو پورې د هغه خبرې وکړي چې دی د اصلاح لپاره وي نو اوس به رازمن صاحب د سرفي صاحب نه یو څه واورو چې د اوس څه پیغام پکې ورکړي سرفي صاحب یو غزل وړاندې کړي که نظم وي یا کوم غزل وي مهرباني نو خوښه ستاسو کوي چې نظم وایم نو نظم وایم نو که غزل وي غزل وایم بس نظم وایي بیا به غزل نظم یو مزدور ته مې نظم لیکلی دی دا هغه د زړه اه دی نو خدای دې وکړي چې ښه راغلی وي او تاسو راسره ومنئ مهرباني مزدور وی لخارا ستړی مزدورۍ نراشم خپل ماخام ستړی دیړې نراشم د کور په ورچ می قدم کې دم په زړګی لاس لړی رغم کې دم بچین وای چې سلام پلار جانا بچین می وای چې سلام پلار جانا پر موږ له هر چا مهربان پلار جانا پلار دې کلی ته لخار د کومه نه خراوړ پلار دې کلی ته لخار د کومه نه خراوړ مونږ ته د سرا وړي مونږ ته د سخه خراوړ زغریونی ولې په یو دوکه حق حیران پاتې شم خپل لوري خوري خو جامو کې بنديوان پاتې شم بس له ناکام ورته وایم بس له ناکام ورته وایم بس له ناکام ورته وایم رانه غلط ولې بس سرا وړي بس له ناکام ورته وایم درته مې ډېری خوشحالۍ د ژوندانه راوړي جیب ته مې لاس کړم په سوړه پسیلي وفکړم له دېره درده مې له دواړو سترګو اوښکې راشي او ورته ووایم زما ګلاب ګلاب بچینو په لار مې جیب وهلی غل خانه خراب بچینو په وړه خوله راته په مسک انداز کې ووایي چې پلارجانه موږ نه په مکتب کې کتابونه غواړي موږ نه بکسې غواړي او موږ نه قلمونه غواړي سبا که هر څنګه وي موږ ته کتابونه راوړه موږ ته بکسې راوړه او موږ ته قلمونه راوړه خبر دوی نه وي چې سبا بل ها غمونه لرم د دوی د وږې نس ماړخت ته فلانونه لرم مجبورۍ روکې شه د دوی ارمان زما ارمان دی دومره ګټه میره پرې سا کوشي سکړک پرې وشي که نه زه هم له خدایه هر بچې ډاکتر غواړم
مجبوری ورو کې شدودی ارمان زما ارمان دې دومره غټه میله پرې سا کوشي سکرک پرې وشي کنه زه هم له خدای هر بچي ډاکټر غواړم یو سیاستوال غواړم او بل انجنیر غواړم سحر چې وزم خپل مریض بچي ته داس وایم هغه ورو کې شوخ پاگل بچي ته داس وایم خدای مهربان دې مزدوري به مننن ولګيږي نو خامخا به دې ډاکټر ته وړم چې مزدوري کې یو ټکه وغټم هغه هم په بل لار لاړ شي خوف خو مزدوری کې یو ټکه وګټم هغه هم په بل لار لاړ شي خدای نن بلتانه دا پښتنه کوم زمې ماشوم بچی ته سو وایم د هغه مخه مانه په حال می ورحمه په حال می ورحمه تاسو موږ سره شو بخنه وره خواندور نه هله کو او وکن هم زموږ په هواد کې ډېر ستونزې دي مخکې هم صدیق صاحب ویل چې دا د یو مزدور د زړه درد چې زموږ په هواد کې خلک د څومره فقر او بیچارهګۍ سره دی ژوند کې نو خدای دې زموږ په هیواد باندې رحم وکړي او دغه بدبخته جګړه دې پای ته ورسیږي چې موږ له دغه شته ستونزو نه خلاص شو او د نورو خلکو په څیر یو ښه ژوند ولرو صدیق صاحب د شعر هغه مسلکي برخه باندې په دومره ځام نه پوهېږم رازمن صاحب باندې بیا ښه ده چې هغه د الهام مسله ده او د ریاضت مسله ده چې ځینې شاعران په دې باور دي چې شعر یو الهام دی او ځینې وایي چې نه ریاضت هم ورته ډېر زیات ضرورت لري ته خپله څه باور یې شعر څه ګڼې بالاخره شعر خو خپله یو خدای وندي الهام دی چې هر چاته نه ورکي او زه دا الهام بولم په دې باندې چې دا وخت نه معلومه انسان باندې یو آگا وشي بزن خلک وایي زه مسین غاړې ته زمال ته شیر لیکم زه نه وایي چې زه د شپې نیمه شپه پاسې کوم شیر لیکم خو یار زه خپل تر اوسه پورې په دغه عمر وخت کې ما داسې وخت نه دی پکې نه دی کړی نه شوګرونه مې کړی شوګرونه مې ورته ډیر کړی دي او د سي وخت مې نه دی ټاکل چې راز سين غاړې ته مول ته بشیر کم وخت کې کم ډول حالات کې خشیر ویل کله شي یعنی طاقت ویل کته مې الهام له خو کوې د الهام خاپري څو وخت ته باندې ډیر راسي دغه ملګرتیا چې د الهام زما سره دا د سنا معلومه وخت کله د شپې هم نا وخت کې رزمن مخ کې ویلې ابل ورځ مې شپه مې البته شپه مې د 2:30 بجو شاوخوا کې یو غزل لیکلې ده نه د خبره پاتې دی ورته کنه ویخ وي تیار نه دغه د شعر او شاعری لپاره ریاضت د هم ډیر اړین ده دا ته مخ کې ومه لې د هم ډیر اړینه خبره ده نو مونږ هم ناس یو کتابونه لولو او د سره نور مطالعه کوو ترسو پوری ټولنې تاغه سچې توقع دي ټولنې هغه ورته وړاندې کوي نو ریاضت هم ډیر اړین دی بالکل الهام سره سره د یو ښه شاعر د پاره ریاضت ډیر اړین صدیق صاحب یو خبر دلته دا شي ټول شاعران یعنی دا سچې دي کنه دوی اکثره زیات دغه غزل ته یا د نظم ته دومره کار لکه یوازې مغه غزل دي زیات شمیر شاعران غزل لیکي ستاسې په نظر دوی په دې نور برخه کې په دې لکه بغتې شوې داسې نور څه شو په ادبیاتو کې هغه ته دوی دغه نه لري چې مطالعه نه لري چې وجه شي بس هغه دغه د غزل فورم چې دا نسبتا له نورو کوي چې سخت دی سختم دی کوي چې اسانه دی اسانه دی ځکه دا محدود بیتونه دی او ډیر کم دا نظم چې دا په یو کیسه باندې را سرخیږي ان تر پایا پوري به د دغه پیدا کې نو دا غزل چې دا کول شي چې یو به دي زنه را واخلي یو به د یو بل ساحه را واخلي یو بل غم را واخلي یو بل درد را واخلي یو بل خوشحالي را واخلي نو دا غزل د سړي چې هر بخش نه پکې کار کول شي بل د دغه چوکاټ چې کوم یو دی دا قالب چې کوم یو دی نو دا ټاکل شوی دی او د په حساب کوي چې د خخت چوکاټ د وږي کې خاوره خټه واچو نو هغه خپل برابرېږي نو دغه لفظونه راوغلو په دې چوکاټ کې واچو دا غزل خپل برابرېږي خو د سره بیا د په مینس کې فکر پکار دي چې پیغام یې سره د دې لفظونو تړلو لامل سره چې ته واړې چې ټولنې ته وړاندې کې نو غزل نسبتا ماته د نورو نه لګا اسان ښکار په دې باندې په پایل کې شاعرانو هم دا وی او تان له بوسي او غزل واره چې لیدونکو په دې قضاوتو کې نظم خو واوري ده مننه دغه اما غد شپې 2 بجو کې کلی کلی ما قدر سره نشي خاغه خو د سده چې
غزل د د پریزاتو د نظر خاپری مې یادوا د پریزاتو د نظر خاپری مې یادوا زړلې ونه یا تا اکثر خاپری مې یادوا واه د پریزاتو د نظر خاپری مې یادوا زړلې ونه یا تا اکثر خاپری مې یادوا شپه به خوب شي لسترګو برا وساسي شپه به خوب شي لسترګو برا وساسي سری ماخام باران پر هر خاپری مې یادوا او دا دمزاتو د ګلبړ درخو به وشرمیږي دا دمزاتو د ګلبړ درخو به وشرمیږي د مرابا په هنر خاپری مې یادوا او غرق د خیالاتو تماشو کې خود پرست خي غرق د خیالاتو تماشو کې خود پرست خي عقل میرا تمازیګر خاپری مې یادوا او ستی ستی پر هر پاړجن شوند چغي وخی ستی ستی پر هر پاړجن شوند چغي وخی صدیق مر متر سحر خاپری ما ډیر ښه ساده غزل په نوم باندې یو ستو بالکل صدیق صاحب اوس رته دا سیمو وی چې په غزل ډیر برلاسې کپ نظم لیکلو واته کرته وایم چې ماته د غزل نه نظم خدای نظم اسانم دی او یو کیسه په کران غاړم او د حکومت خو غزلم یاره ما د سی فکر تروس نه دی کړی چې ما ته به داد غوي کاغه خو زه ته می غزل لیکلی ها او غزل می زه کتاب لیکلو لپاره د سی بلغل لري پلان لري چې چا کتاب خو می وس د نیک به خوشبختانه به وایم چې د ځوان ادبي بهیر د فلان لاندې ژوند مطبوعی ته می سپارلې دی او کتاب ان شاء الله په دې څو ورځو کې راورسیږي د ننګرهار کې مغه فرهنګي وضعیت باندې کوم لګره ته وغږیږي که څه هم یو وخت کې ډیر خو بیا جګړو دغه برخه ټکرې کړل او چې نوې هیلې را پیدا شوې دي سوله ده که څه هم جګړه شته خو بیا هم وضعیت ښه شوی دی دې سره د ننګرهار فرهنګي وضعیت بیرته څه ډول دی بهیرونه ناستې کوي نه تر سره کوي ځوانان شعر و شاعري پخوا پرتله څنګه ده ښه شوې ده خرابه شوې ده ستا خپل هغه فکر څه دی په دې تړاو د شکر ځای دی چې لکه څنګه چې تاسو ویلې چې ناستې مخکې نه ډېرې ښې وي بیا د دې جګړو له امله دغه شوې بې سوره شوې خرابې شوې الحمدلله اوس په ننګرهار کې په کوایم د ننګرهار په خار کې واځي همداسې په ولسوالیو کې مختلف بهیرونه هر ونه ناستې کوي غونډې کوي دې کې ادبي درسونه د سرتوم چې ځوان ادبي بهیر دی چې دی پاتات یې غنه باندې د وزارت اطلاعات فرهنګ سره صف ته راجستر دی دی ادبي ناستې کوي ادبي درسونه وړاندې کوي هر ونه د دوی ناستې د جمعې پورس اطلاعات فرهنګ ریاست کې ناستې کوي نو ادبی درسونه وړاندې کوو د سره سره په شیر او خبرې کیږي او د منصبانګې باندې سیډل کیږي کرکتنې کیږي نو ځوانان ان شاء الله د هغه وخت چې مخکې مونږ تاسو پکې واغی نه نسبتا خوشبختانه وس ځوانان دې ته ډیر لیواله شوې دي چې راشي او د شیر شاعری په برخه کې کار وکړي لمخکې نو وسې دغه ناستي او د ادب د لپاره کار دا ډیر پرمختللې روان دي په دغه بهیرونو کې د ځوانانو ګډون څنګه دی خاص تناغه خلک چې د شعر او ادب مینوال دي سو دغه بهیر تر شاو یو څه زده کړي نو کدار ته هم چې موږ پرون د ننګرهار اطلاعات او کلچر رئیس رناست واغي ویل چې په دې سو ولایتونو کې سلور در شو ولایتونو کې یوازینی ولایت ننګرهار دی چې دا فرهنګیان خپل راضي او موږ ته وایي چې موږ تاسو په خدمت کې یو موږ غواړو چې تاسو سره په وړیا توګه باندې تاسو د غونډو کې خدمت وکړو او کار وکړو نو دغه ناستې ځوانان فرهنګپال ځوانان چې کوم دي فرهنګیان چې کوم دي دوی ډیر لیواله دي نسبتا د نور زینو نه او د ناستو کې ماشاءالله ځوانان دلته ډیر زیات دي او خپل د چا شعر او شاعري ډیر اوري ګوري خوخی مخ کې دی ویل شي د شعر د عزت لپاره ضروري دي چې موږ باید کتابونه ولولو چا شعر او شاعري ډیر ګوري ولولي خپل خو د خدای بخلي ارواخه د صاحب شاه صابر شاعري ډیر ګورم د هغه کلیات ولما د سره د سایل
رحمت شاه سائل رحمت الله در دا کوزی پختونخوا د دې زنه چې کوم شاعران دي کاروان صاحب دي د د شاعری د سالک صاحب کله کله لواله مداغي او نیم بیت ګورما بیا د په وسنۍ وخت کې راتوم د ځوانو ملګرو کې د خزان صاحب په شمول باندې د ډیر ملګری دي چې دا غي شاعری ګورم او وسخ رازمن سی یو بل شعر بم تین بالکل او هغه بیتونه چې ستا خپل مثلا ډیر خوخیږي ځکه موږ معمولا ته شاعران ملوي غوي چې دا شعر داس دی لکه اولادونه کله ټول خلک ته ګران خو اولاد کې یو نیم بیا داسي چې لګ ډیر نازولې کنه نو ستا ما غ نازولې شعر پکې درته پیاد دی او سمته وای کنه ما ته خو ټول نازولې دي خو یو ډیر نازولې ښه نو د سیبی څنډې دا کړي کوي چې یو نظم دی هغه چې مثلا ستا خپل ډیر خوخیږي یا ډیر لولې خواندر کې چې وای وای ما هغه یو نظم دی زی وای ما کله کله د سید ځان سره چې روانه مم دا نظم زما په ذهن کې دی دا هغه ګرځي دا مې یو سوالګر ماشوم ته لیکل دی دا هغه غږ دی هغه خپل غږ وړاندې کوي او وای چې زیم بي سوګه یو سوالګر ماشوم زبي تعلیم به هنر ماشوم د ژوند پستر دریاب کې شور نه لرم کور خو لرم خو کور کې مور نه لرم یتیم بچی یم بی پلار یم لا وړ کې یم بی یار یم زما په کور کې نور څه نشته کشر خور پاتې ده ما ته په ژوند کې دغه نه خمې لمور پاتې ده د هغې وګي نس مړخت لپاره سوال کوم تمام ورځ په بازار کې دا کمال کوم چاته وایم ماما خیرات یو روپۍ راکا چاته وایم کاکا وګي يم ډوډۍ راکا لسپین سحر ته تور ما خام دغه کار وې زما تراته وایا چې څنګه به روزګار وې زما لارجان مې هم د سړک غاړه کې په بم والو تمور خو مې هم په هسپتال کې مړ شو د دوی پیسې نوې په بد حال کې مړ شو خپل مو پردي شو او پردي را لماران جوړ شو د غم سپېړو مو په مخ له هغه وخت نه باران جوړ شو لکه مو وخت چې د کور مو سرپرست مړ شوې زما او د خور مې هغه وخت نه لا بخت مړ شوې نو خدایا نن بلتانه دا غوښتنه کوم زمونږ په ژوند د خیر باران غونټې ته ورېګا د صدیقې د زړه ارمان باندې ته ورهمېګا کنه نو مونږ ته په ډکه خېټه مرګ راکړه یا خو مو دغه سوال قبول کړه ربا دا وران وطن مو له جنگونو په امان وساته دا وران وطن مو له جنگونو په امان ډېر دردونکې وړه ممکن هم ځین الفاظ داسې چې هر سړی پکې خپل ځان ارزوي او ډېر زیات تل وړو او حقیقت هم داسې دی چې زموږ په هیواد کې ډېر کوچنیان د دې پر ځای چې زده کړې وکړي هیواد د خپل راتلونکي لپاره فکر وکړي خپل وخت په درنو کارونو په داسې کارونو تیروي چې هغه اصلا د ماشومتوب د شان سره نه ښایي خو خدای دې په موږ باندې رحم وکړي او دا مننه چې تاسو یې درد راخستې او جالبه خاطره هم څه لري کې نه لري موږ د بیخي احساساتي کړلو واقعا هم ډېر دردونکي وو جالبه خاطره خو به دا ووایم چې یو وخت کې دی نوی هم نومه خو بیا هم لکه یو څه وخت مې تېر شوی هم وه دا شعر مې لیکلو نو د نارنج ګل مشاعری ته هم داسې ورغلم ورغلم یو ملګری لګېدلی و بس زما دا نوم یې ورکړی و چې یاره دا هم شاعر دی دغه کوي نو ما ته جالبه دا وه چې هغې ځای کې بس ناګهانه غږ وشوه چې پلانکي ته بلنه ده نو ما ته دا یو جالب و چې یاره زه دومره دغه چې ده اوس د داسې شاعرانو مخکې چې هغه کوزي پښتونخوا نه هم راغلي دي او د دې ځای هم پیاوړي پیاوړي شاعران شته د دوی په مینس کې زپاسم او شعر وایم دا ماته ډیره جالبه صدیقي صاحب که یو بلې خبرې ته راشو دلته په ننګرهار کې موږ ډیر ښه ښه شاعران لرو ولې دا ځینې خلک د سې لکه په نورو ځایونو کې کاسې د سې یو څو بیت پکې خوي یا څنګه وي هغه خلکو ته دوی ډیره ترجیح ورکوي علت څه دی علت دلته دا پښتو متلونه دی چې دا خپل کور دغه اسوي یو انسان ته دغه ښکاری نو دا یو کې نظر کې لري او دغه کینی د خلاصون لپاره مونږ پرون یو منډه کړې د ملګری بیا وری ګوري به شي مونږ شپک بهیرونه په نګرهار کې چې دغه بهیرونو سرلارې بزوان ادبي بهیر وی او کریدت به د ځوان ادبي بهیر وی زکه زخ خپل د ځوان ادبي بهیر غړې ما نو زمونږه هڅه دا و چې د شپک بهیرونو ټول ملګری سره یو ځای را ټول کو او ناشته وکړو چې څه خبره ده
بالکل ګلی شته او خپګان نشته دغه نشته خپګان شته ګلی نشته اس یو خپګان هم رامسته کړی دی علت څه دی نو بیا په دې باندې الحمدلله وتوانی دوی چې شپک بهیرونه دی په ننګرهار کې ټولو سره مخابره کړې د سبا مو د یو ملګري د کتاب مخکتنه باندې کړې دا پام دی باندې زمنګ استاذ د ټولو کور اطلاعات فرهنګ ریاست کې براټولېګو ناسته پکې نه دا یو ښه پیغام دی بل هم یو غزل نظم څلری چې لیدونکو ته ذکر ډیر لیدونکو به نستا یو څه ته هم پته مې بالکل بالکل ز یو غزل دی را سره خدای دې وکړي چې را سره ومني یداو مې د خیالاتو په هجوم کړل نړۍ یداو مې د خیالاتو په هجوم کړل نړۍ ما ټوله زندگی د چا په نوم کړل نړۍ یداو مې د خیالاتو په هجوم کړل نړۍ ما ټوله زندگی د چا په نوم کړل نړۍ د یو ورک مکان په لټه ناممکن زیت تلو د یو ورک مکان په لټه ناممکن زیت تلو راټول په تصویر کې یو ماشوم کړل نړۍ او راما ته خاموشي مې راما ته خاموشي میکړه د تور تور ټکو راما ته خاموشي میکړه د تور تور ټکو رڑا مل تیاری نه هم محروم کړه نری د درد انتها پزمکه ګرځما بیسا د درد انتها پزمکه ګرځما بیسا را بند ملستونی نه زکم کړه زکم کړه لنړی تابلو می د ژوندون پکې کخلې صدیقي رسم په کاغذ می سپې چمکړل نړۍ نو دغه غزل ډېر زیات خواندور او څه پیغام لري ځوانانو ته خاص ډول شاعرانو ته هغه چې شعر او شاعري کوي کوم برخې ډېرې اړینې دي سال نظر چې هغه به دې خپل شعر کې ورته ځای ورکړي تر څو یو مثبت پیغام ټولنې ته ورکړي او د ټولنې د اصلاح باعث وګرځي زما پیغام به په ټوله کې ځوانانو تداوی چې را دي شي او تعلیم دی اول وکي تعلیم دی وکي تر څو پورې آینده کې د دې دراتونکو مروخانه وي د نور خلکو هم د دې برکت یو څه زده کی او شاعرانو ته مې دغه دا د پیغام چې را دي شي او کی دي نه ګلې دي ختم کی او نور دي دس یو فکر وکي دس یو خیال دی په خپل ځان سره یو هوډ دی وکي چې نور مونږه دغه جنگ خو مونږه تاسو ډیر یاد کا بالکل که نور لګي دي طلب د مینې وکوي چې راشي مینه وکي نو دا هم دغه نو د مینې پیغامونه دي خبره کی د جنگ د خلاصون پیغامونه دي خبره کی بالکل بالکل همدا څه دنو جو ډیر مننه خو دې وکړي چې موږ او تاسو ټول یووالي ته کار وکړو ځکه یووالي کې د هیواد د آبادی او د هیواد د پرمختګ هغه څه دي چې یوازې په همدغه یووالي او په یو غږ سره راځي نو هیله مو همدا د یوازې به شاعران نه بلکې موږ او تاسو ټول افغانان باید یووالي ته کار وکړو تر څو په هیواد کې امن او سوکالي راشي همدا سیدا نو ډیره مننه سمې الله صدیقي صاحب له تا چراغ له موږ سره د قصې موکړل او تر څنګه د شیرونو بیتونه هم موږ ته ویل ډیره مننه لته دراتک نه دی د نهو بجو خبرونه به درته هم امان الله زړور وای زړور سپ تام ستړي مشي سهار د نیکمرغه نو رزمن سپ خبرونه پای تر رسو بالکل نو خبرونه پای تر رسو تر بل خبرونه شي بیا تاسو په درانه شو پړ کې ازریګو اجازه غوړو هر چیرې چې استه خادابادو سي د لپمان